امام غزالی او مستقل باب لیکل دی په احیاء العلوم کې چې د مرګ نه وروسته سړی په قبر کې د روح داسې تعلق وي د بدن سره چې مرغۍ په قبر کینی نو د لاندې مړی ته پته لګي چې دا نر مرغۍ او که ښځه مرغۍ. بیا خپلوان چې څه وخت کې د مړي قبر ته راشي نو دا مړی دا خپلوانو پراتلو انس حاصلې لکه مور مړه ده او زوی چې د قبر ته راغی نو مور داسې خوند او مزه د زوی پراتلو قبر ته اخلي لکه چې مور ژوندۍ وي او زوی ورته نږدې راشي او ځان ته غاړې باسي او سپي کی او خوند کوي. دا د کافی علماء مذهب دی چې مړی په قبر کې د خپلوانو راتلل وغیرہ وغیرہ دا ټول محسوس کوي. اوس قبر ته چې سړی لاړ شي علما وایي چې دی به ورته ودرېږي کوم ځای دی به د مړي خپو ته ودرېږي او هغه ځای ته به ځان مخامخ کی کوم ځای کې چې د قبر لحد وي مثلا ډېرې خو دلته دی د خاورو او لحد لږ داسې بیرته دی سایډ باندې وي نو دی به د لحد سایډ ته د قبر د ډیری نه لږ چپ لحد سایډ ته به د خپو طرف نه ورته ودرېږي. علما لیکي چې دغه ځای کې به ځکه ودرېږي چې دا سړی چې قبر ته ورشي نو دا مړی ورپسې که سر ته ولاړی نو مخ ورپسې اخواړی که ډډې ته ولاړی اخواړی په دغه مخامخ چې ورته ودرېږي نو مړی ورپسې خوځیم نه او دی ورته ښکاري. آداب د اديري او د مړي د تلو چې دی هغه دادي چې خپو ته به ودرېږي او تلاوت وکړي.